د لوی خدای په نامه د خبرونو سرټکی د مولوي امیر خان متقي سره د قزاقستان د استراتیژیکو مطالعاتو د انسټیټیوټ د رئیس لیدنه په هیواد کې د ماین پاکي نړیوالې ورځې لمانځل او هیواد ته د راستنېدونکو کډوالو ترمنځ د پوهاوي د اسانتیا او زیاتوالي لپاره د لارښوونو پاڼو چاپول. د لوی او مهربانه خدای په سپېڅلي نامه درنو لیدونکو سلام. د نن ورځ خبرونو ته ښه راغلاست. نن سهشنبې ده، زه زیم د هم بشپړ خبرونه. د قزاقستان د استراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ مشر ډاکټر بریکن توکوموف او مل پلاوی د بهرنیو چارو له وزیر مولوي امیر خان متقي سره وکتل. په دې کتنه کې مولوي امیر خان متقي د دواړو هیوادونو ترمنځ په اقتصادي او سوداګریزو برخو کې د پرمختګونو سربیره د سیاسي اړیکو د کچې په لوړېدو ټینګار کړی دی. دغه راز دې کتنه کې د قزاقستاني پلاوي مشر ویلي چې افغانستان ته د سفر موخه د افغانستان ځمکني واقعیتونه د قزاقستان ولسمشر او ولس ته منعکسول دي او زیاته کړې ده چې د قزاقستان ولسمشر د افغانستان مسایلو ته ځانګړې پاملرنه لري. په دې غونډه کې دواړو لوریو له افغانستان سره د بیا رغونې او زیربناو د جوړونې د قزاقستاني متخصصینو له تجربو څخه د ګټې اخیستنې، کرنیزو، سوداګریزو او صنعتي برخو کې د همکاریو، برېښنایي حکومتولي او نورو بېلابېلو برخو کې د همکاریو په تړاو هم بحث کړی دی. له طبیعي پیښو سره د مبارزې ملي ادارې د ماین پاکي د همغږي او انسجام رئیس قاري نورالدین رستم خیل د ماین پاکي نړیوالې ورځې د نمانځنې په مراسمو کې ویلي چې تر اوسه په هیواد کې 3993 سیمې له ماینونو او ناچاودو توکو څخه پاکې شوي دي. نوموړي زیاته کړې چې اوس مهال د هیواد په 1150 سیمو کې لا هم د ماینونو ګواښ شته او نړیواله ټولنه دې له سیاسي مسایلو پرته د ماین پاکي پروګرام ملاتړ وکړي. د خبرونو دوام. کابل کې د قزاقستان سفیر ګوزیس اکپاسوف له طبیعي پیښو سره د مبارزې ملي ادارې له رئیس ملا نورالدین ترابي سره په کتنه کې د هغو مرستو لیست ورسپارلی چې د 26 واګونونو لارې د حیرتان بندر ته لیږل شوي دي. طبیعي پیښو سره د مبارزې ملي ادارې وایي چې په دې مرستو کې 1000 ټنه وړه، 1243 ټنه وریجې، 1000 لیټره غوړي او نور خوراکي توکي شامل دي. د قزاقستان سفیر په دې کتنه کې ویلي چې راتلونکې اونۍ به 3.5 ټنه درمل او روغتیایي تجهیزات هم د کابل نړیوال هوایي ډګر له لارې افغانستان ته راولېږدول شي. ښاغلي اکباسوف زیاته کړې چې قزاقستان د اسلامي امارت د اړتیاوو او غوښتنو پر اساس له افغانستان سره د خپلو نورو بشري مرستو هم دوام ورکوي. ورته مهال ملا نورالدین ترابي د قزاقستان له دغه بشري مرستو مننه کړې او د دوام غوښتنه هم کړې ده. او وروستی خبر. د کډوالو ستونزو ته د رسیدګۍ عالي کمیسیون اړوند د اطلاعاتو او عامه پوهاوي کمیټې مسؤلان وایي چې د راستنېدونکو کډوالو لپاره یې د چارو اسانتیاو او پوهاوي په موخه لارښود پاڼې چاپ کړي دي. د مسؤلینو په وینا فرضي کرښه او عمري میشغالي کې هم 4 ټیمه د عامه پوهاوي او معلومات ورکړې لپاره ګمارلي ترڅو کورنیو ته په خپل وخت د چارو ترسراوي په موخه معلومات ورکړي. قدرمنو لیدونکو له ملتیا مو مننه. تر بیا ښه وخت او ښه چل.